د اروپایي اتحادیې د کمیسیون مشر وایي هغه د برټانیې د وتلو اړوند ټول پټې او غیر رسمي خبرې تر هغې باندې چې تر څو برټانیې ورته په رسمي توګه د اتحادیې نه د وتلو لیک نه یې سپارلی. زه منتظر یم چې برېټانیا خپل موقف څرګند کړي. نن یا سبا نه، خو هر څه ژر. موږ نه غواړو چې د اوږدې مودې لپاره په نامعلوم حال کې پاتې شو. د اروپایي پارلمان رئیس مارتن شیلز وایي د اروپایي اتحاد په بهرني سیاست او په دفاع کې د برېټانیې ونډه ډېره مهمه وه. اجازه راکړئ چې سپینه ووایم. د اروپایي اتحادیې په بهرني سیاست کې د برېټانیې سهم او د خپلو ازادیو نه دفاع یو لوی ارزښت و. خو صدر اعظم ډیوډ کیمرون په دې ټینګار لري چې شوی ریفرنډم به اقتصاد مخ زوړه نه کړي. په تیرو څو ورځو کې مې د جرمني د صدر اعظم مرکل، د فرانسې د جمهور رئیس هولاند او یو شمېر نورو اروپایي مشرانو سره مې خبرې کړې دي. موږ په دې بحث وکړ چې باید خبرو ته تیار شو، او په خاص ډول په دې ټکي چې د برېټانیې حکومت به په دې پړاو کې 50مه ماده ونه کاروي. تر دې مخکې چې دا کار وکړو، موږ باید دا روښانه کړو چې د اروپایي اتحادیې سره څه ډول اړیکې غواړو. او د جرمني صدر اعظم انګلا مرکل وایي اروپایي اتحادیې تر هغې پورې د برېټانیې سره مذاکرات نه کوي. موږ یوه داسې هوکړه لرو چې تر څو برېټانیا په رسمي توګه اروپایي شورا ته د خپلو وتلو لیک ونسپاري، موږ د برېټانیې د وتلو په اړه رسمي یا غیر رسمي خبرې نشو کولی. او چې کله برېټانیا خپل رسمي غوښتنلیک وسپاري، نو په دوو کالو کې باید د اروپایي اتحادیې نه ووځي. سید سلیمان اشنا، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.